غني خان بابا وایي چې ستا زړګي اوچ وه پښتونه زړه مې چو دی د لتانه خوی خصلت دی د غلام نشه زیاته د بادشاه نه غني خان بابا د پښتون ته وایي چې خوی خصلت دی د غلام دی او نشه د سر کې د بادشاه نه زیاته ده کله سیک پتا سوریږي او مغولې د بابا کیږي بیا پتا په جوتو کیږي بخشتې څوک له کوې دامانه بخشتې د کابل بادشاه عقل پس زړه د ناپاکه غني بابا د پښتون ته وایي چې عقل د پس د کار نه کوي او زړه د ناپاکه د بغض کینې حسد زړه د ډک دی لاس د ستړی خوله چالاکه ستا تاریخ د عبرتناکه چر خلاص نه یې د خزانه غني بابا پښتون قوم ته وایي چې ته خپل تاریخ وګوره ستا تاریخ عبرتناکه دی او ته بیا هم چیرې د خزان نه خلاص نه شوې هره ورځ پتا تیاری خپل خیر خوا ته لاس په بډا سر سری ته زر کړې ډډه غني خان د پښتون قوم ته وایي چې ستا څوک مدد کوي څوک د هیلپ کوي هغه ته هم ته لاس په بډی د هغه هم خیر خوا نه معامله د ګډه وډه خیل خانه د بې نشانه دا ټوکړې ټوکړې خوشحال کړو در بدره د جمال کړو جمال الدین افغاني خو امان د پس حال کړو امان الله خان یادوي بے وطنه سرګردانه په ډیران یې ناست خوشحاله د ګونګټ سوټو کې جاله بے هنره بے کماله په هنر د روح پیمانه بے ناموسه ستا کارونه ستا بیکاره ناموسونه ستا زړګي اوچ و پښتونه زړه مې چاود دی له تانه